بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین السلام علیکم. ناظرین دا وخت ډیفینیټلی ما په خیال هر چاته دا پته ده چې ملک په یو داسې صورتحال سره مخ دی چې ټولې مسلې، که هغه معاشي مسلې دي، که سیاسي مسلې دي، که آئینی مسلې دي، که عدالتي مسلې دي، که د سیکیورټي پرابلم دي، دا ټولې مسلې چې کوم دي دا وخت پاکستان ته پیښې دي. او په دې وخت کې زه یو خبره وکړمه چې دا وخت ضرورت چې کوم دی یو ګرینډ ډایلاګ دی، د سیاسي لیډرشپ ترمنځ، د انسټیټیوشنز ترمنځ ټول کیناستل پکار دی، او دا ملک چې کوم دی بچ کول پکار دی. دا وخت د خلکو ژوند چې کوم دی واقعي ډېر ګران شوی دی، او دا وخت چې کوم دی د ایګوز نه دی چې موږ خپل انا چېره لکه دما سره دا کړي، دما سره دا کړي، یا دې ادارې ما سره دا کړي، دې کس ما سره دا کړي، ما په خیال له دې نه وتل به پکار وي. ملک به بچ کولی چې ریاست بچ شي، دا هر څه به کېږي. اوس دا خبره ځکه کومه چې عمران خان د طرفه چې کوم دی د مذاکراتو آفر شوی دی، او یو کمیټي جوړه کړې ده. ټیک ده، هغه کمیټه اکثر کسان چې کوم دی یا په جیل کې دي، یا د نهمو د لسم مای چې کوم واقعاتو په هغوی کې په هغوی باندې د ملوث کېدو شک دی، د هغې په بنا یا روپوش دي. خو دا خبره ده چې د مسلم لیگ د طرفه د هغه مذاکراتو د آفر تقریبا ریجکټ کړی دی، او ویل کېږي چې د مخکې کنډیشن کړي چې د معافي وغواړي، د پیمانه شي، او دا د چې څه کړي دي په دې باندې، او بیا وروسته دا ویل کېږي چې د سیاستدانانو کوم الزامونه لګولي دي، دا دې واپس واخلي. ما په خیال یو خبره ده چې سیاستدان چې دی هغه خپلې دروازې د خبرو اترو لپاره چاته هم نه بندي، او دا ادراک زموږ سیاسي لیډرشپ تم دی. اوس که دې وخت کې بالکل ډیفینیټلي دا ده چې پاکستان تحریک انصاف په یو مصیبت نه تیریږي، د هغې نه خلق ځي، د نهم مایي او د لسم مایي واقعات چې کوم دي هغه هر سړی کنډم کوي. قومي ادارو باندې حملې کول، تاریخي املاکو باندې حملې کول، سکیورټي فورسز املاکو باندې حملې کول، دا لکه یو داسې جرم دی چې ما په خیال ځکه خو هر یو سړی هغې تر مذمت کوي، او دې سره سره خپله تحریک انصاف کې چې کوم پویا خلک دي، بلکې تقریبا ټول عمران حدا پورې چې کوم دی وایي چې یاره دا کار نو پکار، دا غلط شوی دی. اوس دې وخت کې موږ له دا نه دي پکار چې عمران خان یا کمزوری دی، او په دې وخت کې بس راځئ دې نور مجبوره کړو. پکار دا ده که هغه د طرفه یو آفر راغلی دی، نو دا آفر صرف دا نه دی چې د الیکشن ډیټ باندې، الیکشن خو اوس دا کوم دوه درې میاشتې پاتې دي، نو په دې کې به سره مخکې چې څه بروتو شي اکتوبر، نو دغه جولای اګست سپتمبر اګست کې به حکومت خپل ټایم پوره کړي، نو ستمبر اکتوبر چې کوم دی بیا دوه میاشتې دي، 60 days کې به دننه دننه کېږي، نو هغه آلریډي ډیسایډډ ده سموئر میډ اکتوبر کې به دا الیکشن کېږي. زما د ملک نورې مسلې دي چې په هغې باندې زموږ سیاسي لیډرشپ لا د دې انتخاباتو نه مخکې ناسته پکار ده. لکه یو خبره دا ده زمونږ اکنامیک پالیسیز د پاکستان چې کوم دي پرماننت اکنامیک پالیسیز نشته، یو حکومت راځي بل راځي، څنګه چې تیر وخت کې چارټر آف ډیموکراسي شروع وه، نو ما په خیال دا وخت چې اپوزیشن، حکومت او ټول سیاسي ګوندونه په دې باندې کښېني چېرې یو پرماننت چارټر آف اکانومي موږ جوړ کړو، چېرې د ملک اکنامیک پالیسیز به سي، دا به موږ رایټ ته ځو، لیفټ ته ځو، اپ ته ځو، ډاون به ځو، په دې باندې اګری کېدل پکار دي. بزنس فرینډلی انوایرمنټ په څنګه انویسټمنټ حوالے سره چې پرماننت پالیسی جوړول پکار دي، ایکسپورټ، امپورټ، اګریکلچر، انډسټریل سیکټرز، دې ټولو حوالے سره یو پکار دی چې موږ یو پالیسی جوړ کړو چې په هغې باندې ټول اګری، او بیا دا نه پوچھې دا کړي دا کړي، بلکې د ټول مینیمم چې کوم کامن پوینټس دي هغې باندې موږ اګری کېدل پکار دي. دغه شان دي د سکیورټي حالاتو ته موږ ګورو نو ډېر زیات خراب دي، په دې باندې موږ له پکار چې یو کامن سکیورټي پلان زموږ د سیاسي لیډرشپ کې سره د انسټیټیوشنز چې دوی کښېني یو داسې سکیورټي ډاکومنټس موږ مخکې ته راوړو چې په هغې باندې هر حکومت راشي، په هغې باندې بیا به هغه عمل کوي چې په هغې کې سسټینیبلټي داسې چې دا وخت ملک کې کوم دا سیاسي بحران دی، سیاسي بحران به هم حل کېږي په خبرو اترو باندې، نو پکار دی چې عمران خان کومه کمیټي جوړه کړې ده، د دې ویلکم وشي، او وایي چې ټیک ده راځي خبرې اترې کړو، صرف په الیکشن ډیټ به نه کړو، په اکانومي به کړو، په سکیورټي به کړو، دا به یو کامن پالیسیز به جوړو. عدالت کې بحران دی، عدلي بحران نه به دا وتل پکاري، آئینی بحران دی ملک کې، د دې نه به چې کوم دی وتل پکاري. دغه شان الیکشن نه باندې دا د نیشنل لیول یو ټول نه غټ اکټیویټیز ملک یا سینسس دی یا الیکشن دی، هغې حوالے سره داسې الیکشن یو پلان جوړول پکار دی چې ټول سیاسي ګوندونه د مخکې نه یو چارټر آف الیکشن مخکې ته راوړي چې دا موږ له الیکشن کمیشن داسې پکار دی، الیکشن لاس کې دا د ترامیم پکار دي، ځکه چې بیا اومني هم زموږ پرابلم خو دا دی، مسله دا ده چې الیکشن وشي، د هغې نه پسې چا وګټله خوشحاله، چې چا بیلله د هغوی د طرفه دا الزام وي چې یاره دا الیکشن چې کوم دی دا فیر فری نه دی. نو زه دا وایم چې یاره د عمران خان د طرفه چې کوم آفر دی، د ډایلاګ آفر دی،
پکار دی چې دا مونږه دا زمونږه نورو پوزیشن سیاسي ګوندونه چې کم دي خپل اکسپټ کړي او په دې ډایلاګ کې نه صرف دا چې سیاسي ګوندونه یو بل سره کینی بلکې انسټیټیوشنز هم پکې خپل ریپرزنټیشن راولي سیول سوسایټی د طرف هم پکې نمائندګي پکار ده چې مونږ یو کامن نېشنل ډاکومنټس تیار کړو چې په هغه کې زمونږه اکانومي پکې زمونږه سکیورټی پالیسی پکې زمونږه نېشنل پولیټیکل پالیسیز پکې د سوبو ترمنځ هم هغه د مرکز او د سوبو ترمنځ دا مسایل چې کم دي نو دا پکار ده زما خیال خدا دې چې دا عمران خان د طرفه کومه فر راغلي دا مونږ له وسنې په کار سره د ټیم کې د کمزورې دی او د ټیم کې د پرشر کې د نو ذکر دی دا کی لیټس ایکسپلوایټ دیس اپورتونټی د دې مو کنه زدا به ما پیدا غستل